نه نه موږ نه غواړو چې ملت خراب شي. دا ومنه یې پرې نه چا نه یریږو نه شرمیږو نه څه خبره ده. صفا دا ملک خرابېدو ته نه پرېږدو. غټان غټان نیکان نیکان پیدا دي دوی خو لزایا جنتیان پیدا دي. زه هغه خوارو له جنت وګټو څوک چې له موره دوزخیان پیدا دي. نن د نوموړي لیکوال سیاسي مبارز او صحافي ارواښاد اجمل خټک لسم تلین دی. ارواښاد اجمل خټک د حکمت خان خټک زوی او د خوشحال خان خټک سیاسي او ادبي وارث و. د ستمبر په 15 کال 1950 کې د نوخار په اکوړه خټک کلی کې زیږیدلی و. د 12 کالو په عمر کې شعر ویل شروع کړل او د خوشحال خان خټک د قبر په لیدو یې دا شعر ویلی و: قبر د خوشحال نیکه په خاورو کې ورکیږي، خانان یې ټول مسیدی په بنگلو کې اوسیږي. د تنکی فکر خاوند اجمل خټک د خپل فکر د تندې د سړولو لپاره د باچا خان د تحریک تنی خدایي خدمتګار لار غوره کړه. د دې ترڅنګ هغه د لیک لوست لړۍ هم روانه ساتلې وه. په شعر و شاعرۍ کې دی که په افسانه کې دی، نو حقیقت پسندی او یعنی بے باکی او د وخت او د زمانې چې کوم ترجمانی هغه که زه وینم، نو واحد چې دی نو په دغه دغه کې اجمل خان خټک دی چې هغه صحیح نمائندگی کړې ده. او که په سیاسي دنیا کې وي، نو هغه هم په ډېرو عہدو پاتې شوی دی او په ډېرو خو کورسو پاتې شوی دی، خو بیا هم هغه خپل د باچا خان هغه ملنګي ژوند او هغه عاجزي ژوند او هغه د عدم تشدد چې کوم فلسفه ده، د هغې یو پوره پوره چې کوم د نو عکاسو او پیروکارو او عملي ژوند کې چې دی، نو هغه په هغې باندې عمل کړی دی. د ځینې سیړنکارو تر مخه د اجمل خټک درې قلمي نسخې ټکرې لمبې او لوخړې ورکې دي. د 1948 کال د اپریل په میاشت کې د ریډیو پاکستان پېښور مرکز نه د سکرپټ رائټر په عہده هغه واخیستلی شو چې 15 کاله یې په همدغه څوکۍ کار وکړو. هم په دغه کال یې د بابړې د خونړۍ واقعې په حواله معلومات راټولولو لپاره د هر کلی دوره وکړه. د تنکی فکر سختن 20 کلن زلمی اجمل خټک په 1952 کې مردان کالج کې د ویخ زلمی سندره چې کله وویله، نو هغه د یو نیم کال لپاره زندان ته ولېږلی شو. منګ با رنگونه لرو، منګ با مایارونه لرو، خود دې هر رنگ دې هر مایار جهان دې جمل. منګ تبخلې د فن سنوي جهان دې جمل. هماره راځه ولې خان کی بات. 1953 کال د اپریل په میاشت کې د پښتون لیگ جوړولو په تور بیا ونیول شو. د نوخار په بو او نظام پور په حوالات کې تر څلورو میاشتو بندي و. د اکتوبر په میاشت کې پېښور های کورټ په ارواښاد اجمل خټک لګول شوي ټول تورونه رد کړل او هغه یې باعزته رها کړو. خو د هغه دا رهایی هم عارضي وه. څو ورځې پس بیا د اف سی آر قانون لاندې ونیول شو، په نهمه مې را خلاص شو او بیا د انجام اخبار ایډیټر شو. په 1958 کې د ارواښاد اجمل خټک د شعرونو لومړۍ مجموعه د غیرت چغه په پېښور کې چاپ شوه. دا زه پاګلم په لومړي ځل په 1958 کې هم په پېښور کې چاپ شوې. په 1959 یا یو کم شپېتم کې د ډېر اسماعیل خان په تاریخي زندان کې ارواښاد اجمل خټک یو وارې بیا بندي شو. په 1960 زیږیز کال کې د کچکول په نوم د نثر اثر چاپ شو. غنی بابا ورته خپله دا وایي چې اجمل ډېر لوی شاعر و. نو تاسو د دې نه اندازه لګوئ په یوه صدۍ کې
د اجمل بابا، د غنی بابا، د حمزه بابا، د کلندر مومند، د ورپسې نور داسې ښکلي ښکلي شاعران زمونږ کلاسیکي شاعرانو نه علاوه چې کوم دی دا خلک وژدیږي او اجمل بابا پکې راټوکیږي او دی چې کوم دی ځان ته یو خپل مقام پیدا کوي. دا صرف او صرف دغه د صداقت، د مینې او د دغه نتیجه وه چې د هغه په تعلیماتو کې چې کوم دی د زړه نه صداقتو او د زړه کې څه وپکې. په 1968 کې د تاریخي شاباز اخبار ایډیټر شو چې تر 1972 یې دغه څوکۍ سنبال کړې وه. په 1970 کې د نېشنل عوامي پارټۍ په ټیکټ یې د قومي اسمبلۍ په ټاکنو کې برخه واخیسته. زما خیال دار کې دا یو شعر چې مونږ د اجمل بابا را یادوو چې نن ټول خلک د هاغه محبوبا سندرې وائي، خټک چې به د ځان سره ژړله کلا کلا. نو دا د نظر خاوند چې ورته مونږ وایو نو ډېر لوی نظر یې لګېدو. د پښتون ولس لپاره دا اجمل بابا ډېر لوی خدمات دي او زموږ خیال دی چې امید هم دی، توقع هم ده چې د دغې خدمات او اعتراف چې دی دا هر چا له کول هم پکار دي او هر څوک دغې د خدمات او اعتراف چې دی دا کوي. هم ډېر لویه مجاهده مبارزه اجمل بابا کړې ده، لہذا د تلین په مقام باندې موږ ټول هغوی ته خراجي عقیدت پیش کوو. په 1973 کې د پینډۍ د خونړۍ پیښې له کبله کابل ته لاړ. د 1973 نه تر 1978 پورې اجمل خټک په افغانستان کې و. د وخت چغه د شعرونو مجموعې په 1978 کې چاپ شو. په 1973 کې د اجمل خټک شعري مجموعه د ګلونه تکلونه په نوم چاپ شوې. د دې مجموعې زیاتره شعرونه ارواښاد، اجمل خټک په چکو سلواکیا او ماسکو کې لیکلي وو. په 1975 کې شعري مجموعه د ګل پر هر په نوم چاپ شوې. په 1979 کال د جنوري په 20مه اجمل خټک د اوږدې جلاوطنۍ وروستو خپل کور ته راغی. په 1990 کې د قومي اسمبلۍ غړی او په همدغه کال د جنوري په 19مه د عوامي نېشنل پارټۍ مرکزي صدر وټاکلی شو. په 1992 کال کې د حج فریضه ادا کړه او په 1993 کې د پاکستان د ایوان بالا یا سینټ غړی جوړ شو. ارواښاد اجمل خټک په کال 2000 د اگست په میاشت کې د نېشنل عوامي پارټي پاکستان په نوم د خپل ګوند اعلان هم وکړ، خو په 2002 کې د خان عبدالولي خان سره د ملاقات وروسته یې دغه ګوند په عوامي نېشنل پارټۍ کې زم کړ. د ارواښاد اجمل خټک د ژوند لیک قصه زما د ادبي ژوند اوله حصه په 2005 کې چاپ شوې. په 2006 کې شعري مجموعه د ژوند چغه او په 2008 کې بل شعري مجموعه د سپین غر د سره په نوم په پیښور کې چاپ شوی. ارواښاد اجمل خټک د فروری په 10مه نیټه 2010 کې له دې فانی دنیا سترګې پټې کړې. د پښتنو کوسه کوسه دا گوار د اواز، د پښتان د بخ په خوک سینه گریوان دے اجمل، د پختان د بخت په خوک سینه گریوان دے اجمل. زړه ته لویا تیګه کېدم، زړه ته لویا تیګه کېدم، تا د نفرو سره بې رو رو جوړوم. دل پہ بہت بڑا پتھر رکھ دوں گا اور آپ کی اداؤں کے ساتھ اسے آہستہ آہستہ میں اس کے عادی بنانے کی کوشش کروں گا.